راځه دردر پریږه ساماني ونیسه ښه اوله د خیره راځه راځه کېنه ریانه ویم او د خیره نغارې ګرم دی او انګورې به د خیره پوخې ښه خو بیبي مې څه شوه بیبي طبخې تود دی روټۍ پخ کړي دي ای بیبي یا توتې ګله بچي راغلې او بیبي راغلو او دیم دې ځان سره راوستو ولې بیبي ملګری مې دی نو ولې نه به راځي او که نه هی توتې ګله بچي نو روټۍ به خورې که نه ولې بیبي ولې نه به خورم څه شابه شابه زوږې ما ما خو چېرته بار بر یې خوړلي څنګه به دې بار خوړلي بیبي د ریان نور قارېږي نه م پرېږدي کور کې شابه روټۍ راته راواچوه او تم روټۍ خورې ځه موږ دې خپل نه تنګ یو چې لا تم را پسې راځې یاره خو زه شابه بس ملګری مې دې واچوه ته که نه بی او که نه مې داسې کار دی که نه چې روټۍ به خوري خو ګورې خپلې مخې نه به یې خوري او که نه د بل مخې نه چې خوري ګونه یې ګوري او کلمه به پرې وایي یا توتې ګله بچي دا ځای ما ته پرېږدې خوښه داسې کار دی ساګ مې دله پخ کړی دی پاسه پاسه منډه لاسونه دې شابه لمبۍ روټۍ مې دله پخ کړې ده ها اله بیبي زه دا سپینه روټۍ خورم ښه ښه لمبي روټۍ خورم او لاس ویزه راځه وای بیبي دا څه دي دا ساګ دی او دال دي که نه بچي مړې بیبي نو سوکړک په دې راله ښه ښکلې پوخ کړی و که نه یا بچي بس دا ورسره وکړه که نه دا هم سوکلک نه کم نه دی بس خوړه هله زه دا سپینه روټۍ خورم بیبي منډه اوبه راله راوړه شابه اوبه دله راوړم ځه دا وګوره هرو کېدو غورځوم مړه خیال کوه راځې خوښه که نه شابه بسم الله وعلى برکت الله کلمه ووایه ومې ما ته یو ماما ویلي که نه وایي کور کې چې اوبه غواړي وایي د مور نه به یې غواړي وایي دې کې ډېر ثواب وي بیبي اوبه دې راوړې د مور نه به غواړي او ولې په خپله یې نه شي راغشتې سو دا د اوبو څښلو دعا څنګه ته ووایه وسقاهم ربهم شرابا طهورا ولکه درځي دله ښه ویم تا نه تکړه دی درځي دله په خپلې خو زده نه کړي مړې بیبي روټۍ رالې خلې خورا شابه خورا وسقاهم ربهم شرابا طهورا یا توتې ګله بچي ویم داسې چل وکړې چې روټۍ وخورې که نه نو بیا لاړ شي خشاک راوړی ښه خشاک ختم شوی دی ساکاري شه بیبي خشاک مشاک زه نه راوړم زه پې ستړی کېږم نو ولې یوازې روټۍ نه به راځي روټۍ به خورې کور کې نو ولې چې روټۍ نه خورې نو ولې بیا خو خلک مړه کېږي او که نه ای هی توتې ګله بچي تا به یو خدای پرې کړي موږ خو نه شو پرېولی داسې کار یې که نه روټۍ وخوره که نه نو بیا لنګر ولروزه ټول ته ځان رسوه بیا لنګر ولروزه مانجه مانجه راواله ښه چکني ورسره خوري بچي مرچکو چکني ده نه نه بیبي مرچکې نه خورم ښه ده مه خوره چې بابا دې راشي نو هغه به یې وخوري شابه ناره کور نه راپس راځه ودې به راشه ځه ځه دا لږه ترې راکړه ځه دا اوس وګوره هغه دونه روټۍ کې ما هغه ځان له کور ته ویوړه نو بس ماشوم دې مه کوه چې وړې یا توتې ګله بچي ما ته پته ده چې ماشوم دی خو هغه پکې ځان له دا کور غم هم وکړو او ته چې چا کره لاړ شي نو نار ته راشي ښه ده بیبي بس اوس دا خبرې مه کوه نه بیبي دا څه ساګ دی دا د پشترې ساګ دی بچي هله بیبي پشترې ساګ خو زما نه خو خو دې دالو کې سمه مزه کوي ها دا بچي زما خوښي ما ځان نه کړې خو بس ما وې زه توتې ګل بچي به مې وخوري بیبي دا کېده که نه دا به زه بیا وخورم هم د خیره بس صحیح ده ځه اوس لاړم ځه دا وګوره دوه نوړۍ ته والې او بس بیا نور پرېږدې خو بس وایه وې لږ راواچوه بس لاړم اوس یې لا زور کوي تا پې ورکومه الا زه د خیره لنګر خو شروع دي الا لوبه ګرمه ده ورځمه چې سم ډېرې کټ کړمه الا بچه الا ویم نن به د توتې ګلو او د ریا نه خپله بدلالم ویم پرونه رانه خو سم ګوتو کې کټ کړو خو نن یې پرېږدم نه ګورم به ورسره
دا خو تش ریان راغلی زما په خیال جوړ توتي ګل یارېدلی دی ای ریانا دې خوا که نن به پته لګي اولا راورسېدمه ځه کټه قرآنه بیا کټه که د نورې نه توتي ګله تم راغلی ګورو ګورېږه خبرو کورېږه ها अरे जा हुआ जमाना कट को ولې څنګه چلو ओरे रखते तो मशवार कुछ नहीं गामा راکوشه راځه ښکته راکوشه پته به دې لګي راځه وای دا څنګه چلې دې توتي ګل خو نن ډېر تېره کیمیکل راوړی دی دې مارې رانه کټ کوي اوس په ورسره ګوره مورېږه ها توتي ګله اوس په ګورو روزه راځه شور مه کوه هسې شابه ما سره روله خبرې کنه کوه. تا سره خبرې کوم لکه مړه چو کنه مړه ته دلته ښه نه راغلې واپس لکه ماشوم دې په والو باندې مړ کورو ده کنه دې خوا روله کور کې ورته کینولې دی انا پرېږده پرېږده ولې دا پرېږده دا مالې ولې ده ښه ولې کار مې رسه هله شابه دې خوا راشه ولې د څه کار دې اوس به دې راګېرو به نن دا دې لاس کې کیمیکل ولګېده ولې ټول کیمیکل دې کټ کړ کیمیکل دې ولګېده دا کیمیکل دې ولګېده ولې ولې اوس به صبر وکړه ته ډبو چلاو بګو بس لاسو کې ولګېره پرېږده بس زما لنګر دې ولې لاسو کې ګېرم شه اوس به دې بېبې راولمه تړی دې مشلوله ورېږه ښه بېبې ده بس راولم اوسه پېغ دې ونهده अरे तू तो गुलिया को सब रागीर को सब बीबी तो रसीदारी को دا تاسو وې بیبي ته شیطانونو کې بیبي غوړ سمه قاجنه ده او زه ځم کور ته ها شیطاني مه کوه ښه که نه او پیسې راسره نشته که نه بیا به لس روپۍ درکړم ها او خو بیبي ته شیطاني مه کوه غوړې जिसम बेबी तो रवम के तू तो गुलिया को دا ښه ده چې ځان له مې را پوجنه کړلې ده بس چې کله یم چکنۍ تړو شي ښکلې تازه ځان له روټ کومه هیله مې ورسره معده ټیک ده او شازمه هغه شنډۍ تروړ نه لږ ماسته راوړمه نو ښکلې وه ځان له پکې ډېره پوجنه واچومه نو بس یو دوه ټیمه خو بیا وخورم که نه بیبي بیبي یمه چې دا ولې بیبي ولې څه چله باندې شوې نو ونه به سره راله په کاڼي باندې ټکولې دي وی الله دې د ده لاسونه مات کړي دا پسو بیبي داسې مې لنګرې جنګولې که نه او هغه داسې لنګر رانه ونیو او بس بیا راګیر کړم ویم د ده خو پایا څه کار نشته بل ویم دلته سم بې عزته کړی دی پوره که زه راځم ښه سر به مې را ماتومه او که سر نور ګوس په ورسره زه وګورم بیبي ته ولې ګیله وکړه چې دا خپل زوی پی کړي دا لښتې نه کو چې بیا مې زبان نه تنګوي یا توتې ګله بچي ویم ته خو د کوره سم د موتې وې نو ویم خدای د ده لاس مات کړي ولې د باندې لاس اوچته و بیبي دا ګوره دا سره راله په کاڼي والې دی ویم الله دې ښه که بچي او راځه اوس په ورسره زه ګورم ویم دا زور خو به ترې لوباسم د هغې مور په مخ کې سم شیره کومه ای بیبي هغه مور یې سمه خرجه ده که نه او چې مور یې څه وایي بس په سر یې وه ښه شور مه کوه ویم مور له مولې دا سر ماتومه چې بعد یې ګله چا سره جګړې ګوره کړي بیبي دا تړې دا ماته کړی دی دا خو ریان راغلی دا وګوره بچي بیبي ته ووایه څو نیوالمه زه مې راګیر کړم د ده په مخ کې دا دغه غلطي نه وه دا ده غلطي وه څنګه زما غلطي ده ولې بیبي چپ که ته دې لنګر نیولو په لاس کې ها نو خپله نه وې او د بل وې نو خلکو وایي چې ما ترې لنګر نیولی و که نه دې خو وایي هغه رانه نیولی و ده دې نیولو مړه بیبي دې دروغ وایي راځه شابه زه مې راګیر کړه اډو زه مې نه سره مړه په کاڼي نه وایي دا دروغ ولې وې دا دومره چمچي و د خاورې دروغ لا وې نه وایي نقص
هاي توتي ګله بچي هغه ماشوم ووینې والي او ته یې والیو د دې ماشوم په خوله مې یقین شته او ستا د خوله باندې مې یقین نشته مړې بیبي ته زما په سر ټیک پیسې ورکړې دي ښه دا دروغجن دی او که نه هغه وایي پیسې نه دي راکړې اوس په پردي کور کې به مې هغې ښځو سره جګړه اچولې وه دروغ مه وایه که نه هله کښېنه په ارام راځه بیبي په سر مې درد دی ښه راځه راځه نه ځم نه ځم کور کې کښېنه په ارام راځه ښځه به زه ورځم مال اوس پیرني پخه که شابه شابه اوس به رانه پیرني پخې دا اوس وګوره اوس پیرنی پسې نه دې خوا په ارام کښېنې توتي ګله به چېږي لاسونه به مې خوږ شي نه هغه پیرني پخې شابه راځه پاسه دې کټ ته کښېنه دې کټ ته کښېنه یا خدای پاکه ویم دا څنګه چل دی دا توتي ګل بچې خو مې ورځ در ورځه جړاګانې کوي او په پته یې نه پوهېږم ویم څنګه چې راته هغه شنډی ټول دمګلی یاد کړی هماغلی بوځم چې دا زیل خو بس کړي که نه هر یو شیست په جړا باندې غواړي بیبي شابه که نه پیرني رانه پخه که که نه هغه دې رنم شروع دي یا بچې داسې چل دی که نه نجلي راغله که دا نه دی ویم دغلته دمګلی دی ویم هغلی ورځو که نه بیا راشو بیا به د پیرني په حکم صحیح ده نه بیبي اوس رانه پخه که شابه یا بچې بیا رانه پخوم که نه راځه به زر راځو ها هذا بیبي ماله به مشوانه دی ښه هغه تختې والا صحیح ده بچې راځه صحیح ده پکې ښه لیکل پې کوم دی راځه هر صبر له والم زه چې ځو راځه نه کا اله دې منما خوش په پلاړو کوڅو کې ګرځېدو واړه به رانه تنګ وو چا به وې سیکلې راله ماتوي چا به موټر سیکلې راله ماتوي بس ته مې هسې نه منې پک روزګار کړی مې دا روزګار یې زه په خپله خوشي ګرځېدم خو دا خو یو ملګري مشوره راکړه وایي دا کار شروع کا د پیرې ده او خلکو له به وایي تعویضونه کې وایي څوک یې تپوس نه کوي نن زمانه گوا چوز گاک راشي که نه گاک نه راځي مړه ګاکونه ډېر ته ګوره داسې ګاک پر هلېږي چې ته به ووینې ښه مړې بیبي دا خو ځنګل دی یا بچې دلته څه کې دا ځنګل نه دی دې ځای کې پیر بابا ناست دی که نه راځه مخکې چې ورځو راځه بیبي ای بیبي ولې څه کې ستن خو به رانه نه وي نه بچې ستن نه وي بس هسې به راباندې چوف وکړي او د خدای په حکم سره هر صبر نه لاړ شي چې څه پیریان میریان د سره ناست نه بیبي خدای دې کې ما سره نه دي ښه او که نه دا تاسو سره راوستم یا بچې یوازې پیریان مماګان خو نه دي که نه نظر به مي داسې به نور هم څه وي که نه او که نه د نظره شوې بیا راځه چا د نظره کړي یم او که نه بچې یم شاګرده ستا خبره بلکل رښتیا ده نن خو دا ورځ ډېره زیاته ګډوډ وته ادو څوک راځي نه بیا مې سم په جیب کې د روپۍ دړه کې نه لګي مشرانو هغه متل دی چې پیسې پیسو له راځي نه مړه نو پیسې خو موږ سره نشته خو داسې چل به کوې خدای به خیر کړي وار مه خطا کوه یم داسې چل دی شاګرده چې دغه دي څوک را روان دي او که نه گاک راغلی داسې چل کوم چې دا تصویر وباسم او ته داسې چل وکړه که نه چې د دغه ځای نه یو 3 بوټي دانې راوړه په مرغي دانې څه کوي مرغي دانې نه خدای دې غر که بوټي دانې چېرته څخه بوټي راوشو کوه او بیا زر راځه سلام علیکم پیر بابا وعلیکم السلام په خیر علي خورې الا پیر بابا دادی سلام علیکم وعلیکم السلام په خیر ولې خیر شه خورې یا پیر بابا خیر چرته دی دا توتي ګل بچې په نس خبره باندې جړاګانې کوي په نس خبره ویر کوي زه سمه تنګه کړم چې څه وکړم دې زوی سره مې ویم هر څه کوي الله مونږ یې صرف بانه یو د دې ځای نه به ټیک ټاک انشاءالله بوځې ښه دا ولې لکه جړاګانې او فریادونه دغه کې نه پیر بابا هسې بې څه نه جاړم ویم دا هغه بوتل نه دی په سر باندې مو والمه او لنګر یې رانه وتښتو دا وګوره اوس مې په سر باندې درد دی لږ سر رانه تم کړه ویم دمو مې ده لکه شاګرده زر هغه بوټي دانه راوړه که نه یار نه بوټي دانه نه خورم ویم ډېره ګرانې راکړه په 250 روپۍ راکړه په 250 او الا ته راکړه ای بیبي اته چې وې چې دا بوټي پکې مه راوړه دا خو مندوانان دي نه دا هغه نه دي دی خو اوس د 250 روپو دغه دې ته مرغي دانه وایي مرغي دانه مرغي دانه نه بوټي دانه ورته وایي بوټي دانه داسې چل دی که نه چې دا د خوراک شیز نه دی دمو مې دا دم مې کزه بیا مې بې ته هغه شکرانه ورته وایي غوسو هغه ته واله هغه ښي خورې شکرانه ورکړله څونه شکرانه پیر صاحب چې 800 روپۍ وي 1500 روپۍ راکړه 800 ډېر مړه پیر بابا خراب تیرا باندې ولګا 1500 مې ولا ورکړه ویم داسې چل دی که نه چې د دې کندې په غاړه د سیو یو اونه ده ها
دلته یو سیو راشو کومه چې وخوري دی به انشاءالله ټیک ټاک جوزو کنه داسې کار پیر ماما کنه داسې اونې ته زه ورخېږم ښه نه ورختل نشه زه ترې له پخپله راشو کوم زه به سنډو ده ښځه بس راځه برقې نه خپې لر که ټوله برقه دې راله ستا کړه چې زر ورشو الا پیر بابا کم ده اونه کم ده ونه مونه نشته پیر بابا دا ونې بړه داسې مه کوه کنه پیر بابا دا ورته څه چل وکړو یخني دې راله وکړه پیر بابا ملکې راله ته پکې شور مه کوه اجازه کې راولم اجازه کې راسې کې اجازه ده راځه یخني دې وکړه بړه لاس را کرو خېجه نه نه ته لاس نه درکومه دا بیبي دې خوښه دې اجازه کې راولم راکړه خوښه خو دې پیر بابا خوښه به زه درخېږم خپې دې راله بس یې نور دې نه ورغورځوم راځه یخني دې راله یا پیر بابا ملکې راله که نه انا بس صحیح شو ښه صحیح شو. انا دې خوښه ویم دا راته ووایه که نه چې هسې بې سببیا دا جلاګانې کې بیا مې توبه بس ویم اوس مې له سړی که یا پیر بابا نو دا چل ورسمه هم کولی شو نو بیا دې ما له راوسته څه ده بسم اللہ الرحمن الرحیم 195 ہجری میں حضرت امام محمد بن ادریس شافعی المشہور حضرت امام شافعی دوسری مرتبہ مکہ سے عراق تشریف لائے۔ امام زعفرانی لکھتے ہیں کہ اس دفعہ امام شافعی نے 3 سال بغداد میں قیام کیا۔ اس قیام کے دوران ایک بہت ہی مشہور واقعہ پیش آیا۔ واقعہ کچھ یوں پیش آیا کہ ایک دن حضرت امام شافعی کی مجلس لگی ہوئی تھی۔ آپ تبلیغ دین میں مصروف تھے کہ ایک دم شور ہوا کہ بغداد کے گورنر تشریف لا رہے ہیں۔ خیر گورنر بغداد آیا، بیٹھ گیا اور آپ کی مجلس خاموشی سے سننے لگا۔ جب امام شافعی نے دریافت کیا کہ آپ کے آنے کی وجہ کیا ہے تو وہ کہنے لگا کہ میں نے آپ کے چرچے اپنے شہر کے علماء سے سنے ہیں، لیکن میرے پاس ایک ایسا مسئلہ ہے جس کا کسی کے پاس کوئی حل نہیں۔ میں اور میری بیوی اس مسئلے کی وجہ سے 2 ہفتوں سے پریشان ہے۔ میرا سوال یہ ہے کہ کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ میں جنتی ہوں یا جہنمی؟ حضرت امام شافعی نے گورنر کا سوال سنا اور مسکرا کر کہنے لگے، گورنر صاحب کیا آپ مجھے اپنا پورا مسئلہ بتائیں گے؟ گورنر فوراً بول اٹھا، حضرت میں نے یہ سوال جس بھی عالم سے پوچھا ہے تو ہر ایک نے یہی جواب دیا ہے کہ یہ ایک ایسا سوال ہے کہ جس کا کوئی بھی جواب نہیں دے سکتا، جبکہ میرا مسئلہ اس سوال کے جواب کے بغیر حل نہیں ہو سکتا۔ گورنر اپنے مسئلے کی تفصیل بیان کرتے ہوئے کہنے لگا، حضور والا بات یہ ہے کہ 2 ہفتے پہلے ایک خوبصورت رات میں اور میری بیوی پیار محبت کی باتوں میں مگن تھے۔ ہم خوب ہنسی مذاق کر رہے تھے، پھر ایک بات پر میری بیوی مجھ سے روٹھ گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد میں نے اپنی بیوی سے صحبت کرنا چاہی، ابھی میں نے اسے ہاتھ ہی لگایا تو میری بیوی کہنے لگی، پیچھے ہٹ او جہنمی، آج مجھے ہاتھ بھی مت لگانا۔ بس یہی سننا تھا کہ میرا پارا غصے سے آسمان چھونے لگا۔ میری بیوی مجھے میرے شرعی حق سے کیسے روک سکتی ہے؟ چونکہ مجھے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ حدیث یاد تھی کہ جب کوئی مرد اپنی بیوی کو حاجت کے لیے بلائے تو وہ ضرور اس کے پاس جائے، چاہے وہ تنور پر کڑی روٹی کیوں نہ بنا رہی ہو۔ اس لیے جیسے ہی میں نے اپنی بیوی کے منہ سے یہ الفاظ سنے کہ پیچھے ہٹو جہنمی، مجھے ہاتھ مت لگانا، تو میں نے بھی غصے میں یہ کہہ دیا، ٹھیک ہے اگر میں جہنمی ہوں تو پھر تجھے بھی میری طرف سے طلاق ہے۔ بس صبح ہوتے ہی ہم دونوں پریشان ہو گئے، یہ ہم سے کیسی غلطی ہو گئی؟ بیوی کو بھی غلطی کا احساس ہوا کہ میں نے اپنے خاوند سے ناراضگی کی تھی، مگر مجھے یہ الفاظ نہیں کہنے چاہیے، میں نے غلطی کی۔ صبح میری بیوی مجھ سے پوچھنے لگی کہ مجھے طلاق ہو گئی ہے یا نہیں۔ میں پریشانی میں کہنے لگا، طلاق کی شرط تو اس بات پر ہے کہ اگر میں جہنمی ہوں، کیونکہ میں نے کہا تھا کہ اگر میں جہنمی ہوں تو تمہیں طلاق ہے۔ پھر گورنر بغداد حضرت امام شافعی سے کہنے لگا، بس 2 ہفتوں سے اپنے شہر کے ہر عالم کو بلا کر اس سوال کا جواب پوچھ چکا ہوں، پر کسی کے پاس اس کا جواب نہیں، اور میں اپنی بیوی کو کسی صورت چھوڑنا نہیں چاہتا۔ امام شافعی نے فرمایا، جناب علی اس کا جواب دینے کے لیے مجھے آپ سے تنہائی میں کچھ باتیں پوچھنی ہوں گی۔ اس نے کہا ٹھیک ہے۔ چنانچہ امام شافعی نے خاوند سے کہا، مجھے زندگی کا کوئی ایسا واقعہ بتائیے
بتائیے کہ جس میں آپ گناہ کرنے کا موقع رکھتے ہوں لیکن گناہ کرنا آپ کے لیے آسان ہو مگر اللہ کے ڈر کی وجہ سے آپ نے اپنے آپ کو بچا لیا ہو۔ گورنر کافی سوچنے کے بعد کہنے لگا، ہاں ایک دفعہ ہمارے قریبی شہر میں قحط پڑا تو وہاں سے لوگ بغداد آئے اور میں ان کو اناج دے دیا کرتا۔ اسی طرح ایک دن ایک نہایت خوبصورت عورت اپنے بچوں کے لیے اناج لینے پہنچ گئی۔ مجھے وہ اس قدر اچھی لگی کہ میں اسے تنہائی میں لے گیا اور اسے کہا کہ اناج صرف اسی صورت میں ملے گا کہ پہلے میری خواہش پوری کرو۔ جبکہ وہ کوئی نیک باز اور اللہ کی پیاری تھی، وہ کہنے لگی، اگر تمہیں یہ بات کرتے اللہ سے حیا نہیں آئی تو مجھے تو آتی ہے نا، میں ہرگز یہ کام نہ کروں گی۔ مجھے یہ سن کر غصہ آ گیا، میں نے محل کے تمام دروازے بند کر دیے۔ جب وہ بے بس ہو گئی تو کہنے لگی، اے حاکم، اللہ سے ڈر، اس کی پکڑ بہت سخت ہے۔ اس کے یہ الفاظ سیدھے میرے دل میں جا لگے، میری آنکھوں سے ندامت کے آنسو بہنے لگے۔ میں نے نہ صرف اس عورت کو جانے دیا بلکہ اس کے لیے اور اس کے سارے شہر کے لیے اناج لے کر اس کے شہر میں پہنچا اور وہاں ہر گھر کو اللہ کی رضا کے لیے فری میں اناج تقسیم کیا۔ حالانکہ اگر میں چاہتا تو لڑکی سے اپنی خواہش پوری کر لیتا، مجھے کسی نے پوچھنا نہیں تھا، مگر اس نیک بچی کے یہ الفاظ میرے دل پر بجلی کی طرح گرے اور مجھے اللہ کا خوف آ گیا اور میں نے گناہ کے اس موقع سے بچنے کے لیے اس لڑکی کو واپس بھیج دیا۔ یہی ایک ایسا گناہ ہے جو میں کر سکتا تھا مگر اللہ کے خوف کی وجہ سے میں نے نہیں کیا۔ جب اس نے یہ واقعہ سنایا تو امام شافعی نے اس سے کہہ دیا کہ آپ کی بیوی کو طلاق نہیں ہوئی اس لیے کہ آپ جہنمی نہیں بلکہ جنتی ہیں۔ جب انہوں نے یہ فتویٰ دیا تو سارے علماء ان سے بحث کرنے لگ گئے کہ آپ کیسے یہ کہہ سکتے ہیں، آپ کیسے کسی کو جنت کا ٹکٹ دے سکتے ہیں، کیا پرمٹ آپ کے ہاتھ میں ہے، آپ کہیں گے کہ یہ بندہ جنتی ہے یا جہنمی؟ آپ نے فرمایا، فتویٰ میں نے اپنی طرف سے نہیں دیا بلکہ یہ فتویٰ اللہ نے قرآن مجید میں خود عطا کیا ہے۔ قرآن کی آیت ہے، اور جو شخص اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈرے اور اس نے اپنے نفس کو خواہشات میں پڑنے سے بچا لیا بس اس کا ٹھکانہ جنت ہوگا۔ اللہ نے چونکہ فرما دیا ہے لہٰذا میں فتویٰ دیتا ہوں کہ اس کبیرہ گناہ سے بچنے کی وجہ سے یہ بندہ قیامت کے دن جنت میں داخل ہوگا۔ اس کے بعد حضرت امام شافعی پورے مجمع سے کہنے لگے، آج سے یہ مسئلہ یاد کر لو کہ بے شک بیوی اپنے شوہر کو بنا کسی شرعی عذر سے منع نہیں کر سکتی۔ شرعی عذر میں ایام حیض، بیماری یا شوہر کا حد اعتدال سے زیادہ ہم بستر ہونا کہ جس کی بیوی میں طاقت نہ ہو۔ اور رہی طلاق کی بات تو بیوی کے منع کرنے سے طلاق نہیں ہوتی۔ بخاری و مسلم شریف کی حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب کسی شوہر نے اپنی بیوی کو اپنے بستر پر بلایا اور وہ نہ آئی، پھر اسی غصے میں اس نے رات گزاری تو صبح تک سارے فرشتے اس عورت پر لعنت کرتے رہتے ہیں۔ دوستو، آج کے اس جدید دور میں جہاں گناہوں کا بازار خوب گرم ہے، گناہ کرنا بے حد آسان ہو چکا ہے۔ جو بچہ یا بچی اپنے آپ کو پاک دامن رکھے اور دعوت گناہ کو ٹھکرا دے تو یقیناً جنت اس کا مقدر ہوگی۔ اللہ پاک ہم سب کو پاک دامنی والی زندگی گزارنے کی توفیق دے۔ اگر کوئی گناہ سرزد ہو گیا ہو تو اے اللہ پاک ہم سچے دل سے توبہ کرتے ہیں، ہمیں معاف فرما دے اور آئندہ گناہ نہ کرنے کا عہد کرتے ہیں۔ کمنٹ سیکشن میں آمین لکھنا مت بھولیے گا۔